سلام زمو خبری ساعت خراغلاس نن دوشنبه د لړم څلور وشتمه نیټه ده چې د نومبر له څوارلسمې سره سمون لري. په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سره. د ولسي جرګې لخوا د لوړو زده کړو د وزیر سلب اعتماد. بینایی بسیار و اصلاح باریکی که نسبت به خانواده و به قومش حتی به قومش هم چی میکنه که به قومش هم حتی به افراد با عزتش نمیاندشه با افراد میاندشه که به خودش وابسته است. په دولتی بنسټونو کې په پراخ فساد د اروپایي ټولنې اندېښنه. Corruption is a cancer. اداري فساد داسې سرطان دی چې د ټولنې په هیڅ کچه هیڅ دفتر او هیڅ یوه ولایت کې به ونه زغمل شي. په بګرام کې د ځانمرګي برید کوونکي د هویت افشا کېدل. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې د ماموریت پای ته رسېدل. او له امریکا څخه د 3 میلیونو نه ثبت شویو کډوالو پر ایستلو د ټرامپ ټینګار. اوس هم پوره خبرونه بیان سمې ولا جلال ځای. ولسي جرګې د لوړو زده کړو له وزیرې د باور رایه واخیسته، خو د ښار جوړونې او عدلي وزیرانو د اعتماد رایه ترلاسه کړه. که څه هم حکومت او د ولسي جرګې یو شمېر غړو د وزیرانو د استیضاب بهیر د ځن غوښتنه کوله، خو د دې مسالې پر سر اختلافونه آن د جرګې د یو شمېر غړو ترمنځ د فزیکي تاوتریخوالو لامل شول او بالاخره پریکړه وشوه چې د وزیرانو په نشتون کې دې د رایې صندوق کېښودل شي. اخو د ولسي جرګې یو شمېر غړي د وزیرانو د استیضاب په کار کې د پردې تر شا د معاملو خبر ورکوي. وزرای دعوت شده متاسفانه برای امروز هم د ولسی جرګې د استیزا غونډې ته د ښار جوړولو، عدلي او لوړو زده کړو وزیرانو نه ورتګ یو ځل بیا د جرګې د غړو غوسه راوپاروله. د وزیرانو د استیزا بهیر د څرنګوالي پر سر اختلاف آن د یو شمېر استازو ترمنځ د فزیکي شخړې لامل شو. یک قوه با قوه دیگه روبرو شدن، اتج و تصادم رفتن. بناهن به این خاطر لازم است که پارلمان تصمیم خود بگیره، صحبت خود داشته باشد، عرفای خود داشته باشد تا یک رای حل برش پیدا شد. خود ولسی جرګی او شمیر غړي د وزیرانو د استیزا بهیر زنډول د اساسي قانون او د جرګی له پریکړې سرغړونه بولي. امروز شما هر تغییری که بتین جناب رئیس، اول خو با اکثریت قاطع ما ضرورت داریم که نمیتونیم اکثریت به دست بیاریم. دوم، مشروعیت تصامیم روزهای قبلی ما متاثر میشه. روز قبل ما تصمیم گرفتیم 5 تن از وزرا سلب اعتماد شدن، اونا هم تعداد محاکم مراجعه خواد کردن و امیر درخواست خواد کردن که وقتی ولسی جرګه در برابر 5 تن ما بی تصمیم میگرفتن در برابر تمام باید این تصمیم بگیره. ما تغییر آژاندا را نمیخوایم، ولی براتون میگم که ما دو هفته تعویقم نمیخواهیم. خود ولسی جرګې غړو پالنی رای گیری کې د دغو وزیرانو په غیاب کې د رای د صندوق د ایښودلو پریکړه وکړه. د رای گیری په پایله کې د ښار جوړولو او عدلي وزیرانو د جرګې د غړو د باور رایه ترلاسه کړه، خو د لوړو زده کړو له وزیرې څخه یې د باور رایه واخیستله. خو ولې د بهرنیو کار او ټولنیزو چارو او فوایدامې وزیران د شنبې ورځې په غونډه کې بې واکه شول؟ همه چیزا امکانات شست، از معامله تا سازش تا بازم تاکید میکنم که دیدگاه ها و بینایی بسیار و اصلاح باریکی که نسبت به خانواده و به قومش حتی به قومش هم چی میکنه که به قومش هم حتی به افراد با عزتش نمیاندشه با افراد میاندشه که به خودش وابسته است، همه دیدگاه ها نقش دارم. د بیواک شوی وزیرانو شمیر شپږو ته ورسید او ټاکل شوی د روانې اونۍ تر پایه نه نور وزیران هم د ولسي جرګې لخوا
استیزاشی. د سپیدار مانی وی سلب اعتماد شوی وزیران به خپل دندو ته دوام ورکړي. د اجرایه ریاست د ویان مرستیال وی د سترې محکمې لخوا د اساسي قانون د 29مې مادې له تعریف وروسته د یادو وزیرانو په اړه به پریکړه وشي. اخوا یو شمېر کسان په دې اند دي چې په اوسنیو شرایطو کې د سرپرستانو لخوا د وزارتونو رهبري به ناوړه پایلې ولري. په تیرو درې ورځو کې شپږ وزیران ناواکه شوي دي. ټاکل شوې ولسي جرګه نه نور وزیران هم استعزا کړي، خو د ناواکه شویو وزیرانو پر ځای د نورو نوماند وزیرانو د معرفي کولو لپاره به د ملي یووالي حکومت پریکړه څوي. ټول وزیر صاحبان خپل کار ته دوام ورکوي، هیڅ راز تغییر نه دی راغلی. حکومت منتظر دی چې ستره محکمه د اساسي قانون د 29مې مادې تعریف حکومت ته واستوي تر څو تر هغه وروسته بالاخره نهایي فیصله وسي. ظاهرند وزیران د استهزاء او د دوی ناواکه کولو لپاره د ولسي جرګې دغه کار د حکومت له سختو نیوکو سره مخامخ شوی دی. په اوسنیو شرایطو کې د سرپرستۍ بهیر د هیواد په زیان بلل کیږي. ای یک بحران جدید است، یک بحران کې یک تقابل بین قوه مقننه و قوه اجرایه است. سلب صلاحیت های وزرا، یعنی رد مجموعه از وزیرا، رد حکومت است. لابل خوب دی کار که سلا میلیونن غیختی دیم. تمام اینها پیامد بازی اشتباه و مدیریت ناسالم روندهای سیاسی و برنامه های سیاسی هست که از درون یک حلقه در تمام سطوح به اجرا گذاشته میشه و پاسخگوی وضعیت نیست. به این دلیل ما دچار این بحران ها شدیم. لدی سره سره داسې ښکاري چې له دې وروسته به د سرپرستانو لخوا د وزارتونو اداره کول د ملي یووالي حکومت کار نور هم ګران کړي. افراد لایق و شایسته را سریعتر معرفی بکنه، چرا که ما میبینیم سیاست کشور آمریکا در حال تغییر است. با تغییر آمدن در سیاست کشور آمریکا، حداقل کابینه ما نیز یک کابینه متغیر و کابینه کارآمد باشه. هر یو له دغو وزیرانو څخه د ملي یووالي حکومت په یوه مشر پورې اړوند دي او د دوی ناواکه کول ننګونې راولاړولی شي، هغه هم په داسې وخت کې چې د ملي یووالي حکومت د مشرانو ترمنځ د واک د ویش پر سر جنجال روان دی. اروپایي ټولنه د افغانستان په دولتي بنسټونو کې په پراخ فساد نیوکه کوي او وایي همدا فساد د دې لامل شوی چې خلک پر دولتي ادارو باور ونه کړي. د اروپایي ټولنې د بهرنیو فعالیتونو د غیر پوځي عملیاتو قمندان له تولونیو سره په امریکه کې وویل اداري فساد هغه سرطان دی چې یاده ټولنه به په افغانستان کې ونه زغمي. د اروپایي ټولنې دا لوړ پوړی چارواکی وایي له افغانستان سره د اروپایي ټولنې 1.1 میلیارد یورویي مرسته باید د همدې فساد له امله هدر نشي. د فساد پراختیا او د ملي یووالي حکومت لخوا د فساد د لویو دوسیو نه څیړل کیدو اروپایي ټولنه هم اندېښمنه کړې ده. اداري فساد داسې سرطان دی چې د ټولنې په هیڅ کچه، هیڅ دفتر او هیڅ یوه ولایت کې به ونه زغمل شي. له همدې امله اروپایي ټولنه او نړیواله ټولنه له اداري فساد سره د مبارزې بهیر له نږدې څاري او له افغان حکومت سره به مرسته وکړي چې اداري فساد لږ تر لږه کم کړي او پرې نږدي چې دا بهیر هیر شي. د روڼتیا د څار ادارې د یوه کال د رپورټ له مخې 12 بنسټونه چې له فساد سره د مبارزې لپاره کار کوي له فساد سره د مبارزې په کار کې اغېزمن نه وه او ډېری دغه ادارې باید منحل شي. دغه بنسټ له فساد سره د مبارزې عالي شورا له سیاسي لاسپهنو سره مخامخ ګڼي. به جای اینکه فعالیت های از اینا شما تعریف بکنین، از یک چیز مهمتر هم وجود داره. این غیر سیاسی شدن و مستقل شدن و بیطرف شدن این ادارات هست. برای تامین بیطرفی ادارات شما دیگه گزینه ای نداره مگر اینکه ادارات را از بین ببرن. درون تیاتر بنسټ له فساد سره د مبارزې عدلي او قضایي مرکز د سیاسي ګټې د اخیستو لپاره بولي وایي دا بنسټ د دې پر ځای چې د فساد لوی دوسی وڅېړي پر کوچنیو کارونو بوخت شوی دی. مرکز عدلي او قضایي افراد را که از حمایت سیاسی را که ندارن، ای افراد را به شکل گوسفند قربانی امرایشان برخورد نشود، بلکه پرونده های بسیار مهم فساد را اینا هرچه زودتر تحت بررسی بگیرند. د ولسی جرګې یو شمېر غړي او د سیاسي چارو کارپوهان د فساد د کوچنیو دوسیو په څېړلو کې له فساد سره د مبارزې د عدلي او قضایي مرکز پر کړنو سختې نیوکې کوي. باید هر چی زودتر قضایه سنگین فساد اداری رو شامل اجندای کاری خود بکنه و به او رسیدگی بکنه. من همی را تایید میکنم که قضایه کوچک
و متوسط نمیتونه بسیار مؤثر باشه در عرصه مبارزه با فساد اداری و یا قناعت هموطنان فراهم بکنه. خلاف توقع مردم افغانستان شروع کردن. پرونده های عادی در حدودی که اینا بررسی کردن ضرورت نیست که توسط یک مرکز خاص بررسی شد. انتظار ای هست و ای بود که به بزرگترین و کلانترین کیس های فساد اداری و مشکلات که در کشور است اینا از اونجا آغاز بکنه و حداقل از بزرگترین کیس ها آغاز بکنه که متاسفانه خلاف از این رفتار کردن. در اون تیاد چار بنسط او در سیاسی چارو یوشمه کرپوهان زینی سیاست وال در فساد کون کمولا تلی بولی او پادلی او قضایی او همدار از امنیتی دارو که در فساد پرختیاد دو بنسطنو در کمزور تیال عمل گنی. در اون تیاد چار بنسط لیداری فساد سر در مبارزی علی دارا و در تفتیش علی دارا لفساد سر در مبارزی پکار کی نکانی بولی. خود اغا بنسطنو لفساد سر در مبارزی پکار کی در بریاو خبره کوی. د پرونده والی ویاند وای کوم بریدګر چې ځان د بګرام په هوایي اډه کې والوزوه د یاد یاډې کارګر وو. وحید الله صدیقي وایي ځان مرګی برید کوونکی عنایت الله نومېده او د بګرام ولسوالۍ اوسیدونکی وو چې څلور کاله وړاندې د سولې له بهیر سره یو ځای شوی وو. د پرونده والی ویاند زیاتوي یاد کارګر له څلورو کلونو راهیسې د بګرام په هوایي اډه کې کار کوه او د طالبانو لخوا ځان مرګی برید ته هڅول شوی وو. د شنبې په ورځ د بګرام په هوایي اډه کې په دې برید کې څلور امریکایان ووژل شول او د یوه پولنډي په ګډون ولس نور ټپیان شول. در گذشته عضویت گروه شورشی طالبان را داشت. در مربوطات چون در مربوطات ولایت پروان مسئول پیوسته معلوم است در مربوطات ولایت پروان اونها فعالیت داشته بودند در گذشته. تقریبا بیشتر از چهار سال میشه که با میدان کار میکنه و پیش از او از طریق پروسه صلح به صلح پیوسته بود. فعلا پدر و برادرش از جانب پلیس بازداشت شده و تحقیقات از اونها جریان. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې د پولیسو ماموریت پای ته ورسید. اروپایي ټولنه وایي دې ماموریت په تیرو لسو کلونو کې څه باندې 1.5 زره پولیس روزلی دي او په افغانستان کې د پولیسو د مسلکي کېدو لپاره اغیزناک ګامونه پورته کړي دي. ټاکل شوې د اروپایي ټولنه د یوه نوي ماموریت په چوکاټ کې د افغانستان له پولیسو سره خپلې همکارۍ ته دوام ورکړي. اخوا د کورنۍ چارو وزیر وایي افغان پولیس اوس هم له جدي ننګونو سره مخ دي. د نه کلن ماموریت پای د دغه ماموریت کارکونکو د افغان حکومت لخوا ستایل کیږي او د ولسمشر لخوا مډالونه اخلي. که څه هم په تیرو څه د پاسه نه کلونو کې د ملکي پولیسو په لیکو کې پرمختګونه شوي خو باید د ملکي خلکو قربانۍ چې تر اوسه دوام لري هیرې نه کړو. د کورنیو چارو وزیر وایي د افغانستان پولیس تر اوسه هم له ډېرو ستونزو سره مخامخ دي. د افغان پولیسو ملکی کول د دغه ماموریت تر ټولو مهمه موخه بلل کیږي. ملکی پولیس او د ترهګرۍ ضد پولیس د یوې سکې دوه مخونه دي. دغه ماموریت د هیواد په څلور دېرش ولایتونو کې د ملکی خلکو د خوندیتوب لپاره د افغان پولیسو د توانمنۍ او ظرفیتونو په لوړولو کې اغیزمن بلل کیږي. د ښځینه پولیسو زیاتوالی د دې ماموریت په موخه وم. په اوسني وخت کې د کورنیو چارو وزارت کابو 3 زره ښځینه پولیس لري او 2 زره نورې هم باید وګماري. دا ښځینه پولیسو زیاتوالی د دې ماموریت و موخه وه او زه فکر کوم چې دغه ماموریت ډېرې هڅې وکړي چې دغې موخې ته ورسیږي او زما په اند دا به په افغانستان کې زموږ د ماموریت یو مهم میراث وي. ماموریت از اینا، امایت اینا، وزارت داخله دوام داره و ای آرزو را دارم که از قماندان عمومی، از خانم بیا که همزمان با ختمی پروسه و ماموریت جدید خدا در وزارت داخله اینا آغاز بکنه. لابل خود پریکنده ملاتړ ماموریت مرستیال په مزار شریف کې د جرمنی پر کنسلګری او د بګرام پر هوایی ډګر بریدونو ته په اشاره سره وایي افغان پولیس لا سمبالتیا ته اړتیا لري. دغه بریدونه موږ ته را په یادوي چې په افغانستان کې د اروپایي ټولنې کارکوونکي په تیرو 9 کلونو کې له څه ډول ګواښونو سره مخامخ وو او یو ځل بیا په افغانستان کې د اغیزمنو پولیسو اړتیا لیدل کیږي. په افغانستان کې د اروپایي ټولنې د پولیسو ماموریت په 2001 میلادي کال کې رامنځته شو. د دې ماموریت یو کارکوونکی او 2 ساتونکي په افغانستان کې وژل شوي دي. په بغلان ولایت کې پر یوې 15 کلنې نجلۍ جنسي تیری سخت غبرګونونه راپارولی دي. د بغلان د ښځو چارو ریاست وایي دا وړه ماشومه د کورنیو تاوتریخوالو له امله له دې تاوتریخوالي سره مخ شوې ده. اخوا د یاد نجلۍ کورنۍ له حکومته د عدالت غوښتنه کوي.
دا دغه 15 کلن دنجلی مور وای له هغه ورسته چې مشره لوري لا بل کس سره و تختیدله د هغه هلک کورنۍ چې لوري ور سره کوژده کړي و د غچ اخیستو لپاره د نموړي 15 کلن لور تختولی او تیری پرې کړای دی دختر امدادم د یک مردم او مردم ازو فرار شد فرار شد ای مردم آمد مرقاین گرفت کی ربته ای دختر خو بورد موجا بندی کردیم د تخار د موجا بندی کردیم ازو جان اونا بندیستن اموجا اونا بندیستن دختر کلان آن دختر کلان ما بندی شده آمد ای مردم کی ربته دغه 15 کلن انجلی چې 15 لسوره دی لتیری کون کو سره وا وای پر هغه څو ځله تیرای شوای دی تدانه متر اورت مردم بود زنان بودن مرا بودن ایچ تا با اوچ گیران کده بودم مرا با زور تا بغل پدر بچهش خواه میداد با ما میگرختم با زور میگرفت پیش بچهش خواه میداد دنجلی پلار دا عدالت غوښتنه کوي اوایی تیری کون که باید دا قانون منگولو تا وسپارل شي من بودم برادر جان آمارده بودم غرفه انداخته و بدر برده بودش آمدم که نیسته دیگه اینم این برادر زورگیری است دیگه چاره ندارم دیگه چی چاره اینم یارد کده ما آمدیم بلن لابلی خواه ده بغلان ده خزو چارو ریاست وایی ده غنجلی کابول سورجی لسری تختون کو سروا او پتیری سربیره لتاو تریخوالی سر هم مخامخ شویده ای دختره که 5 ساله که واقعا مشکلات خیلی زیادی را دیده و اکنون ما میبینیم که سر و صورت از این حالت ظاهریش با هزاران مرض و مشکلات دچار است با این هیچ کس همکاری و همنوایی نکرده و مغشتل په دې اړه د بغلان د امنیتي چارواکو نظر هم تر لاسه کړو خو لا پراخو هڅو سره سره بریالی نشو د نجلۍ کورنۍ خبرداري ورکوي کامنیتی ادارې د دوی غوښتنې ته پام ونه کړي مرکزی حکومت ته به شکایت وکړي د بیپلو خبریالانو سازمان د افغانستان له حکومت او اوسیدونکو غواړي تر هغه وخته چې طالبان پر خبریالانو له بریده لاس وانخلي له دې ډلې سره د سولې خبرې ونه مني د افغانستان لپاره د دې سازمان استازی د هیواد آزادو رسنیو له ملاتړ بنسټونو سره په غونډه کې وویل خبریالان له ډېرو ستونزو سره مخ دي او حکومت باید د خبریالانو د ملاتړ لپاره په خپلو ژمنو عمل وکړي غوا حکومت هم مني چې د خبریالانو پر وړاندې د تاوتریخوالي دوسیې په سمه توګه ندی چرل شوی 2014 کال د خبریالانو لپاره تر ټولو خطرناک کال د خبریالانو امنیت او د بیان د ازادۍ په برخه کې د افغانستان ځای د دی غونډي چورلیز دی په دې ځای کې د خبریالانو په وړاندې په ګواښونو او تاوتریخوالو کې د یو شمیر چارواکو د لاس لرلو تر څنګ د طالبانو لخوا د خبریالانو په نښه کول جدي ستونزه بلل کیږي کمپینی برای نهادن پیش شرط برای هر گونه مذاکره با طالبان گذاشته شود و به پیش رود. پذیرش کنوانسیون های بین المللی به ویژه کنوانسیون ژنو و پروتکل الحاقی آن باید پیش شرط مذاکرات شود. دا ولسمشر دوهم مرستیال هم دغی ناستی تا دخپلی وینا دا متن پلیجلو سر دا منی چی دا خبریالانو پوراندی د تاوتریخوالی دوسیه په سمه توګه نه دی څیړل شوی له بلې خوا ولسمشرۍ واڼۍ وایي له طالبانو سره په خبرو کې به د بیان پر آزادۍ معامله ونه شي در بحث مذاکره با طالبان ما باز هم تاکید میکنم که قانون اساسی افغانستان اصل آزادی بیان اصل فعالیت آزاد رسانه ها به حیث خط سرخ حکومت در تمام مذاکره و گفتگوها است حکومت هرگز روی ارزش ها معامله نمی کند. لا خبریالانو ملاتړي بنسټونه له امنیتي ادارو غواړي له خبریالانو سره چلند د امنیتي ځواکونو د روزنی په سر کې راولي. مسلې امنیت خبرنگارا پیگیری قضیه های خشونت در برابر خبرنگارا یک اولویت قرار داده شده در وزارت داخله و به تمام مسئولین تاکید دستور داده شده که اونا بیشتر به این مسئله بپردازند. دا روان میلادی کال لپیل راهیسی پا طول هیواد که 14 خبریالان وژل شوی او لسگونه نور لگواکون و تاوتریخوالو سره مخامخ شویدی. خبرنگاران عملا در پیش پوسته پلیس به کشته میشه در ولایت زابل کسی نیست که قضیه ایر پیگیری کنه. حکومت مکلف است که مسئولیت خبرنگاران را برشان بتا. اون چی که تعهد میکنه عمل میکنه.
حکومت د خبریالانو د ستونزو د واري لپاره د ملګرو ملتونو له سازمان غوښتي د رسنیو او خبریالانو په برخه کې خپل استازي افغانستان ته راولیږي. د یو شمیر وزیرانو سلب اعتماد کېدل به د پروژو پر پلي کېدو څه اغېز ولري. د ولسي جرګې یو شمیر غړي وایي د کابینې د څو وزیرانو سلب اعتماد به د پروژو پر پلي کېدو او د پراختیایي بودیجې پر لګولو اغېز وکړي. اخوا د حقوق پوهانو ټولنه وایي په ډله ایز ډول په کور د وزیرانو کینول به حکومت ته زیان ورسوي. د کابینې د شپږو وزیرانو ګوښه کول او د څو نورو وزیرانو د بیواکه کولو احتمال د حکومتولۍ پر بهیر د پروژو پر عملي کولو او د پراختیایي بودیجې د لګولو پر بهیر د دې مسلې د اغېزې په اړه جدي پوښتنې راولاړې کړي دي. نبودن وزیرای حداقل تجربه یک سال شش ماه داشتن و سپردن وزارت خانه به دست سرپرستا یک مشکل است. مداخله سیاسی در انتخاب وزیرای بعدی که هر زوراور میگه نفر ما باید انتخاب شود و این پروسه زمانگیر میشه تاوان بزرگ ملت افغانستان میده. خود ولسی جرګی یو شمیر غړي که څه هم د هیواد د ناسم امنیتي ټولنیز او اقتصادي وضعیت په اړه اندېښمن دي، خو د وزیرانو د بېواکه کولو اغېزو ته هیله من دي. ای استیزا باعث از این میشه که وزیر دیگه اگر بعدا تقرر حاصل بکنه بودیجه خود به مصرف برسانه، بودیجهش خود به شکل مناسبش به مصرف برسانه و این تاثیراتش بالای افراد دیگه که به سمت وزیری انتخاب میشن و تعیین میشن تاثیر مثبت داره. با در نظر داشت وضعیت امنیتی، وضعیت اجتماعی و بالاخره وضعیت اقتصادی حاکم، ما به این باور هستیم که فوق العاده به ضرر دولت افغانستان و مردم افغانستان خواهد بود. په تیرو 15 کلونو کې دا لومړی ځل دی چې د کابینې وزیران د خپلو وزارتونو د پراختیایي بودیجې د نه لګولو له امله د ولسي جرګې لخوا استیضاح کیږي. اوس به د کابینې بیرته بشپړول او د وزارتونو لخوا د پراختیایي پروژو د عملي کولو دوام د ملي یووالي حکومت پر وړاندې جدي ازموینه وي. یو شمیر هغه کورنۍ چې په بلخ کې د جرمني پر کنسولګرۍ په برید کې زیانمنه شوې وایي دا توان نه لري چې خپل کورونه بیرته ورغوي. دوی وایي سخت ژوند لري او د خپلو کورنیو یو شمیر غړي د خپلوانو کورونو ته استولې دي. اخوا د بلخ سرپرست او مصوفي وایي یو حقیقت موندونکی پلاوی ټاکلی څو هغه کورنۍ معلومې کړي چې په دې پیښه کې زیانمنه شوې دي. له همدې خبر سره په مرکز مخبرونه پای ته ورسېدل. د دې خبر راپور په تلو نیوز کې. د غلط سیری درد او غم لورای ښکاری د نموړی پلار په مزار شریف کې د جرمنی پر کنسولګری په بریټ کې ووژل شو. خپلوان یې د غم شریکۍ لپاره د غکور ته ورغلی او نموړی د پلار د مړینې کیسه داسې کوي. شیرعالم په مزار شریف کې کنسولګری ته نږدې اوسیږي او د پنجشنبې د شپې په چاودنه کې د کورنۍ درې غړي ټپیان شول او کور یې ویجاړ شوی دی. هغه وایي د ورځې 200 افغانۍ عاید لري او د کور د بیرته رغولو توان نه لري. کلان اولی ما از بین رفته جای شیشتن نیست، یعنی شما خوب خودتان سعی کنین اینجا جای شیشتن باشه. اگر کسی انشاق روی تان طرف خدا کنین پشت تان طرف ما کنین، اگر جای شیشتن باشه که ما بشینیم، ولی اگر نباشه دیگه ما مردم خواهی غم ما مردم باید دولت ما بخوره دیگه. در جرمنی کنسلگری او شاو خواهده ای طولی پا کندوالا بدلی شویدی. در چنین آفت و مصیبتی که دامنگیری مردم ما شد هیچ گونه توجه اینا نکردن و امیدوارستم که این گونه برخوردها باعث عظیم میشه که اعتماد مردم نسبت به این حکومت و رهبرانشان کمتر میشن. د بلخ سیمه ایز چارواکي د دغې پیښې د زیانمنو د روښانه کولو لپاره د هڅو خبرې کوي او وایي ډیر زر به هغوی ته مرستې وویشل شي. خساراتی که وارد شده در بخش ملکی و دولتی هیئت تعیین شده در سه کتګوري ای را بررسی میکنند. ادارات دولتی را با توظیف هیئت‌های مسلکی و انجینری اینا خسارات ارزیابی میکنند. په مزار شریف کې د جرمني پر کنسولګری د طالبانو برید کې دغې ودانۍ او شاوخوا اټیو ته ډیر زیانونه رسیدلی دي. د بلخ سوداګرۍ او صنایع خونې ته هم کابو 40 میلیون ډالر زیان رسیدلی دی.
په ننګرهار ولایت کې له تیرو څو کلونو راهیسې په دولتي ادارو کې هیڅ بدلون نه دی رامنځته شوی او لا هم په انحصاري ډول ځینې دولتي ادارې ولسوالۍ داسې کسان اداره کوي چې د زورواکو ملاتړ ورسره دی. ننګرهاریان وایي حکومت باید ژر تر ژره هغه کسان چې خپلې دندې په سمه توګه پر مخ نشي وړلی او له کلونو راهیسې پر بیلابیلو ادارو حاکم دي یا ګوښه او یا هم بدل کړي. د ننګرهار والي محمد ګلاب منګل په وینا څېړنې پیل کړي او ډېر ژر به ولایتي اداره هغه کسان چې کارونه په خپلو کارونو کې پاتې راغلي او د زورواکو په ملاتړ ناست دي له دندو ګوښه کړي. ننګرهار یو له هغو ولایتونو دی چې د زورواکو شتون پکې یو سرخوږی دی چې په ولایتي اداره کې د لاسوهنو په تړاو هم ویل کیږي. ننګرهاریان وایي په دې ولایت کې د دولتي ادارو ځینې داسې رئیسان او ولسوالان هم شته چې په خپلو کارونو کې پاتې راغلي خو بیا هم له تیرو لسو کالو راهیسې پر خپلو څوکیو پاتې دي. هغه مشکلات دولت په خپل منځو کې لري هغه حل کړي او ژور بدلون راولي. دا ښه خبره ده تر څو د نوې تجارب څخه استفاده وشي او زړې تجربې باید پرېښودل شي. هو، ځینې ریاستونه او ځینې رئیسان همدارنګه ډېر داسې چارواکي وو چې د خلکو سپانسر دي، شاته د هغوی څخه وو چې مثلا د نورو خلکو ملاتړ ورسره یا د یو چارواکي یا د یو چا ویل کېږي. د دولتي ادارو له ځینو هغو رئیسانو ولسوالانو سره چې له کلونو راهیسې څوکۍ نیولې د زورواکو قوي ملاتړ شته. یو تعداد کارکوونکي دي، دا د کلونو کلونه دلته ټیکهداران ناستې دي. د حکومت او د ولس ترمنځ همدغو واټن پیدا کړی دی. صحیح هغه کم چې خدمت دی د ننګرهاریانو هغه په درست شکل دو نشي کړی. دلته کلونه کلونه ټیکهدارۍ شروع کړي دي، اکثره ریاستونو سره شریک دي. په ننګرهار کې د دولتي ادارو د رهبرۍ په کچه د عدلون بدلون لپاره څه اراده شته؟ دا چې د ځینو افرادو اشخاصو بې ځایه غیر قانوني دفاع کیږي یا د هغو د ځای پر ځای کولو دپاره دولتي امکاناتونه استفاده کیږي، موږ به انشاءالله ټول هغه موارد چې هغه زموږ په ادارو کې د فساد دپاره زمینې برابرې کړې وي د هغو د رفع کولو دپاره به په خپل ټول توانو سره انشاءالله خپلې هڅې ترسره کوو. په ننګرهار کې په دولتي ادارو کې د اداري فساد او د زورواکو لاسوهنې هغه ننګونې دي چې لا یې هم د مخنیوي لپاره حکومت کوم جدي غبرګون نه دی ښوولی. د کابل ښار ولایت د کارونو د ساده کېدو د څرنګوالي پروګرام اعلان شو. د ښاري خدمتونو په برخه کې د کابل ښار ولایت مرستیال وایي د ملکي خدمتونو او اداري سمونو د خپلواکې ادارې او یو شمېر نورو بنسټونو په همکاري توانېدلې چې په دې اداره کې هغه کاري پړاوونه چې په میاشتو کې کېدل څو محدود ورځو ته راکم کړي. نوموړی وایي پخوا د استحقاقي ځمکو ویش، د صفایي د پیسو اخیستلو او یو شمېر نورو مواردو په میاشتو وخت نیوه، خو دا کارونه اوس په یوه اونۍ کې ترسره کیږي. دغه ځوړند کاغذونه په کابل ښاروالۍ کې د تیرو کاغذ پرانیو بیلګه ده. د هغو کسانو عریضې چې د قبالې د اخیستو، د صفایي د پیسو د ورکولو او نورو موردونو په اړه مجبور و چې په ډیرو دفترونو ورځې ورځې وګرځي. خو اوس کابل ښاروالۍ وایي نور به کابل ښاریان د خپلو کارونو په اجرا کې په ښاروالۍ کې للهانده نه وي. اداره ښاروالۍ کابل بر این باور است که شهریان محترم شهر کابل از طریق اجرای شدن توافقنامه تطبیقی فوق می توانند از چالش ها و مشکلات بزرگ اداری که از گذشته های دور تاکنون در ښاروالۍ کابل حاکم بود نجات یافته و از این تاریخ به بعد در سه وقت به خدمات این اداره دسترسی یافته و مشکلاتشان را حل نماید. په دغه اداره کې د کارونو ساده کول تر ډیره بریده د اداري فساد او ناوړه استفادې مخه نیولی شي. په دې نوي پروګرام کې ټاکل شوي د استحقاقي ځمکو د ویش، د صفایي د محصول اخیستل، د ځمکې استملاک او د جایداد پر ځای د ځمکې د ورکړې او قبالې او نورو کارونو بهیر ساده شي. پروسایی که تقریبا 225 روز در اینجا ما ارقام رو میبینم با 6 روز تقلیل پیدا کرده. دقیقا به معنای ازی است که یک شهروند ما به خاطر ازی که اینمی خدمت را به دست می آورد 225 روز را باید سرگردانی می کشید، شعبه به شعبه می گشت، دفتر به دفتر می گشت. دغه کمیسیون وایي هڅه کوي له نورو ادارو سره هم په کار کولو په نوموړو ادارو کې د کاغذ پرانۍ ستونزې پای ته ورسوي. له بل خوا د دولتي ادارو د کارونو عصري کول د روڼتیا لپاره یوه اړتیا ګڼل کیږي.
یو شمیر هنرمندان او د سینما لوبغاړي وایي دوی د اطلاعاتو او فرهنګ فعال وزیر غواړي څو په هیواد کې هنر ته وده ورکړي. یو شمیر هنرمندان په هغه غونډه کې چې د هنر د ورځې په مناسبت جوړه شوې وه له ولسمشر غني وغوښتل چې د اطلاعاتو او فرهنګ وزارت ته داسې یو کس وګماري چې د هنر ملاتړ وکړي. د سینما دا لوبغاړي او هنرمندان په هیواد کې د هنرمندانو حالت ډیر خراب بولي او وایي د هنر د نندارې ودانۍ د له منځه تلو په حال کې دي. د استقلال تیاتر نندارې ته ایښودل کیږي چې د یوه زورواکه او همداراز دیموکراتیک نظام انځور وړاندې کوي. له امان الله خان څخه مخکې او د امان الله خان دورې امیدوار هستم که در سالهای آینده شاهد رشد و شکوفایی هنر در سرزمین هنرپرور افغانستان باشیم. د نړۍ په هنرونو کې که څه هم تیاتر په هیواد کې لږ نندارې ته وړاندې کیږي خو د ملي تیاتر دغه سالون ډک شو. دغه کورنۍ له مناسبو خو لږو فرصتونو ګټه پورته کوي. له هنرمند د خوږ غږ نه مې غوښتنه دا دی چې اوس تاسو د سولې په اړه د امن په اړه تاسو خپل هنري غږ پورته کړئ. خو له دې سره سره د سینما لوبغاړي او هنرمندان پر ولسمشر نیوکه کوي چې تر اوسه په هیواد کې دغه هنر ته دومره پاملرنه نه ده شوې. وزیر باید یک مدیر قوي باشه نه یک تیوریسن، یک کسی باشه که پاشای خود بر بزنه و د فرد فردی از نهادهای فرهنگی و هنری ولایات بره و از وضعیت از اونها باخبر شوند که دوجه چی میگذره. هنرمند ببینه که در چی حالت است، نهادهای فرهنگی در چی حالت است. دغه هنرمندان خبرداری ورکوي که حکومت د هنر د ودې لپاره لازم پروګرامونه ونه لري د هنر وضعیت به لا خراب شي. او د جوزجان ولایت د 23 ښوونځیو شاګردانو خپلې وړتیاوې په عملي ډول نندارې ته وړاندې کړې. د جوزجان د پوهنې رئیس وایي د دې کار موخه د شاګردانو ترمنځ د تجربو شریکول او د دوی د وړتیاو لوړول دي. نوموړی وایي په دې فستیوال کې د شبرغان ښار د لومړنیو ښوونځیو 200 زده کوونکو برخه اخیستې وه. د جوزجان په مرکز شبرغان ښار کې د یو شمېر زده کوونکو لخوا د عملي وړتیاو نندارې ته ایښودل. دغه فستیوال د زده کوونکو د علمي وړتیاو د زیاتوالي او له یو بل سره د تجربو د شریکولو لپاره جوړ شوی دی. د مکاتب د بخش آموزش پرورش هم تدریس از روی کتاب داریم و عملا کارهای عملی مثل گاله میبینین. حتی در صنف در اتاقهای لابراتوار ما که مجهز هستن چنین فعالیت را داریم. یو شمیر زده کوونکي چې په دې فستیوال کې ګډون کړی د دغه راز پروګرامونو برابرول د زده کوونکو د استعدادونو د ودې لپاره اغیزمن بولي. وخت کې نمی کارو را عملیات امی چیزهای عملی را ما در اینجا میبینیم و تجربه میکنیم، بسیار در زندگی روزمره ما در چیزهایی که میخوانیم در مکتب بسیار تاثیرات زیاد هم داره. خودم شخصا یک نوع دستگاه را ساختم که دستگاه استحصال کود کیمیاوی هسته که از طریق امو دستگاه ما میتونیم در منطقه خود یا در شهر خود در ولایت خود هر چند کثافاتی که باشه ما میتونیم از طریق امو دستگاه کثافات را جمع کنیم. هم میتونه امو کثافات هم منطقه ما سرسبز میشن، هم از امو کثافات ما میتونیم که گاز استحصال کنیم. پروان کل کی داد بیان فستیوال دی چې د جوزجان د ښوونځیو د زده کوونکو ترمنځ ترسره کیږي. به هم خراغلاس دا هم بهرنی خبرونه. دونالد ترامپ له د هیواد څخه د هغو کډوالو پر ایستلو ټینګار کوي چې ثبت نه دي. د امریکا منتخب ولسمشر دونالد ترامپ وایي د 2018 کال د جنوري په 6مه نیټه د خپلې لوړې له ترسره کولو سره سم به د هغو 3 میلیونو کډوالو د ایستلو لپاره ګام پورته کړي چې ثبت شوي نه دي. اخوا نوموړی زیاتوي امریکا ته به د قاچاق وړونکو او جنایت کوونکو د مخنیوي لپاره د مکسیکو او امریکا ترمنځ دیوال نه بلکې موانع جوړه کړي. د امریکا ټاکل شوی ولسمشر وایي چې د لوړې د مراسمو له ترسره کولو وروسته به لومړی ګام د هغو کډوالو د ایستلو لپاره پورته کړي چې له اسنادو پرته په امریکا کې ژوند کوي او په تیرو وختونو کې جرمونه کړي دي. خو ټینګار کوي چې ټول کډوال به په دې ډله کې شامل نه وي. هغه څه چې موږ یې غواړو ترسره کړو دا دي چې د نشه یي توکو د قاچاق وړونکو او مافیایي بانډونو په ګډون هغه کسان چې مجرم دي او په امریکا کې د جرمونو مخینه لري او شمېر یې له 2 تر 3 میلیونو پورې رسیږي له هیواد نه وباسو او یا هم زندني کړو. خو هغه کډوال چې ماشومان یې په امریکا متحدو ایالتونو کې لوی شوي او دغلته ښوونه او روزنه لیدلې د ټرامپ پر دریځ سخت په غوسه دي.
los niños están زمون ماشومانو دلته ژوند کړی او دا غوی راتونکي په دې هیواد پوری تړلی دی، نه په مکسیکو پوری. که موږ ستانه شو له بېوزلۍ سره به مخامخ شو. که څه هم ډونالډ ټرمپ د ناقانونه کډوالو د ایستلو لپاره پر خپل دریځ ټینګار کوي، خو هغه د خپلو پروګرامونو د عملي کولو لپاره د دغه هیواد د کانګرس او سترې محکمې ملاتړ ته اړتیا لري. د کشمیر په صفري نقطه کې د هندي او پاکستاني ځواکونو ترمنځ په نښته کې و پاکستاني سرتیري ووژل شول. د پاکستان پوځ وایي دا پیښه د یکشنبې په ماښام شوې ده. اخو د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت د دې پیښې په تړاو د هند عالي کمشنر راغوښتی دی. 2014 کال په نړۍ کې تر ټولو تود کال و. د هوا پیژندنې نړیوال سازمان وایي د روان میلادي کال د نهو میاشتو آب و هوا ښکاره کوي چې سږ کال هوا د تیرو کلونو په پرتله توده وه، چې له امله یو شمیر هیوادونه د وچکالۍ شاهدان و. او د حلب ښار ډېرې برخې په وروستیو جګړو کې ویجاړې شوې دي. په یوې خپره شوې ویډیو کې ښکاري چې په وروستیو جګړو کې د استوګنې ډېرې سیمې ویجاړې شوې دي. او دا هم اقتصادي خبرونه. د شهزاده سرای د صرفانو د ټولنې ویاند وایي چې د لومړنیو معلوماتو پر بنسټ په اوسني وخت کې کابو 60 میلیونه هندي روپۍ په افغان بازارونو کې په چلند کې دي، چې د دغو پیسو ډیره برخه 1500 ګونان او زرګونان دي. دوی پر افغان حکومت په سختې نیوکې سره وایي چې تر اوسه دوی ته د دې بانکنوټونو د تبادلې زمینه نه ده برابر کړې. اخو د افغانستان بانک ویاند وایي که څه هم دا کار د دې بانک مسؤلیت نه دی، خو زیاتوي چې له هیوادوالو سره د مرستې په موخه د هندي پیسو د تبادلې لپاره هڅې کوي. د هندۍ کلدارو د 1500 ګونو او زرګونو بانک نوټونو له ناچله کېدو د یوې اونۍ په تېرېدو سره افغانستان بانک تر اوسه دغو بانک نوټونو د تبادلې لپاره کومه لاره نه ده موندلې. د شهزاده سرای د صرافانو ټولنه پر افغانستان بانک په نیوکې سره وایي دغه بانک د دې ستونزې د اواري په برخه کې بې پروا دی، په داسې حال کې چې اوس مهال افغانستان کې زیات هندۍ کلدارې شته او اټکل کېږي چې دغه ټولې پیسې ناچلې شي. موږ هم پر دغه حکومت باندې دا حق لرو چې د غم راوکړي. دا خو کوم نه تورې پیسې دي نه د قاچاقو پیسې دي. اخو د سوداګرۍ او صنایع وزارت ویاند وایي په هیواد کې د زیاتو هندي کلدارو پر شتون سربیره د هندۍ کلدارو د 1500 ګونو او زرګونو بانک نوټونو ناچله کېدو په هند او افغانستان کې یو شمېر سوداګر هم زیانمن کړي دي. ټول افغانستان کې ډېر زیات منفي اغېزه کړې. بیا په هندوستان کې چې کوم پانګوال دي هغوی یو څه هڅه وکړه چې دا مشکل لږ څه حل کړي، مګر مشکلات یې لا حل شوي نه دي. خو د افغانستان بانک ویاند وایي چې دوی دا موضوع د هند له مرکزي بانک سره شریکه کړې ده، خو تر اوسه یې کوم ځواب نه دی ترلاسه کړی. دا پیام لیږلی دی، منتظر یو، ځکه دا زموږ پیسې نه دي چې موږ په اړه باندې وکړه چې تصمیم ونیسو. دا د یو بل هیواد پیسې دي، صرافانو راوړي دي، ورباندې کاروبار یې کوو. نو موږ منتظر یو چې هغه اړوان بانک په دې اړه څه لارښوونې کوي. هند شپږ ورځې وړاندې په ناڅاپي توګه د هندي کلدارو 1500 ګون او زرګون بانک نوټونه ناچله اعلان کړل، او په هند کې دننه او بهر د دغو بانک نوټونو د تبادلې لپاره لنډمهالې پروګرامونه په پام کې نیول شوي دي. ویل کېږي چې د هندي کلدارو د دغو بانک نوټونو ناچله کېدو په هند کې یو شمېر افغان سوداګر زیانمن کړي دي. که څه هم په هیواد کې د وړو پورونو یو زیات شمېر بنسټونه چې د لویو پور ورکوونکو بنسټونو لخوا تمویلیږي فعالیت کوي، خو دغه بنسټونه هیڅ دولتي ادارې ته ځواب ویونکي نه دي. که څه هم د مالیه او اقتصاد وزارتونه او د افغانستان بانک په هیواد کې درې مهم مالی بنسټونه دي، خو دغه بنسټونه تر اوسه هم د هغو ادارو د کار په هکله معلومات نه لري چې واړه پورونه ورکوي. د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان وایي که حکومت د تمویلوونکو په مرسته سوداګرو ته د وړو پورونو زمینه برابره کړې وای، دې کار به په هیواد کې د اقتصادي ودې تر څنګ په اسانه توګه صنعتي پورونو ته د لاسرسي زمینه هم مساعده کړې وای. په هیواد کې د لسګونو هغو مالي بنسټونو له منځه چې اوس مهال د وړو او منځنیو پورونو د ورکړې او دغه راز پر کرښه یا آنلاین سوداګریز خدمتونو ترسره کوي، هیڅ یو دغه بنسټ په کومې دولتي ادارې کې ثبت نه دی او د هغو پر کار هیڅ ډول څارنه نشته. د اقتصادي چارو یو شمېر کارپوهان په هیواد کې د پراخې ادارې فساد شتهوالی او په بېلابېلو برخو کې د پورونو اړتیاو ته په پام سره وایي د دغو بنسټونو خپل سرې کړنې چې د یو شمېر مرستندویو بنسټونو په مرسته فعالیت لري زیان رسوونکي دي.
دوی وای چې حکومت باید د دوه بنسټونو پر کار څارنه وکړي او یا هم دا بنسټونه د پور ورکونې د یوه بانک تر پوښښ لاندې راولي. هر کار و هر برنامه یک سنجش خاص خود می داشته باشه و اگر داخل یک سنجش و داخل برنامه ریزی و پلان باشه یک چوکات درست برشان ایجاد شه می تونه که رهنمود های بهتر و تاثیرگذاری خوبتر در جامعه داشته باشه. آخوا یو شمیر پانگوال وایی چی ده خپل کار ده پراختیا لپاره پورونو تا جدی اړتیا لري خو پور ته د لاسرسی نشتوالی یوله بنسټیزو ستونزو ده. نرګس الکوزه یوه سوداګره میرمن ده دا وایی د پور د اخیستو لپاره څو بانکونو او بنسټونو ته ورغلې خو د ډیری ګټې او سختو شرایطو له امله د پور په اخیستو نه ده بریالی شوې. اگر ما به قرضه ها و یا به امی قرضهای بسیار بزرگ دسترسی نداشته باشیم و سهولت بر ما ایجاد نباشه، ما نمیتونیم که خود حمایت کرده و سرمایه گذاری بزرگ کنیم که بریم به بازار خارجی. بلخوا نړیوال بانک د مصفایه د افغانستان لپاره د کوشنیو پورونو د پانګونو د ملاتړ مرکز له لسګونو بنسټونو سره مرسته کوي څو متشبثانو ته پورونه ورکړي. خو ویل کېږي چې له دغو بنسټونو حکومت هیڅ ډول څارنه نه لري. برنامه خدمات مالی کوچک و متوسط در حدود 202 هزار مشتری ما فعلا داریم که قرضه هایی که برای زیاد داده شده بیشتر از 100 میلیون دلار آمریکایی میشه که فعلا امی مشتری ها قرضدار از این برنامه هستند که از این پول به خاطر پیشبرد کاروبارشان به خاطر وسعت کاروبارشان استفاده میکنند. اوس مال په هیواد کې یو شمیر مالی بنسټونه چې د یو شمیر مرستندوی بنسټونو لخوا تمویلیږي د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې د پور ورکونې او له تشبثاتو د ملاتړ فعالیتونه ترسره کوي. خو ویل کېږي چې دغه بنسټونه کوم چاته ځواب ورکوونکي نه دي. که څه هم کابل ښاروالۍ په پلازمینه کې د ښاري خدمتونو د ښه والي لپاره ډېرې ژمنې کړې وې خو پلازمینه کابل اوس هم خراب حالت لري. د یو شمیر سړکونو د جوړېدو د کار نه پیل، د معیاري تمځایونو نشتون او د ښځلو د راټولولو په بهیر کې ستونزې د کابل ښاریانو لوی مشکلات دي. خو د کابل ښاروالۍ چارواکي یو وار بیا د ښاري پروژو د پلي کېدو او په پروژو کې د فساد د مخنیوي لپاره ژمنې کوي. که څه هم د ښاروالۍ د نوي سرپرست په راتګ سره او په پلازمینه کې د ښاري ستونزو د ژر تر ژره اوارولو لپاره د ده له بیا بیا ژمنو وروسته د ښار د اوسني وضعیت د ښه والي لپاره هیلې راوټوکېدې خو د میاشتو په تیریدو سره تر اوسه د ښار په وضعیت کې هیڅ ډول بدلون نه لیدل کېږي. د پلازمینې اوسیدونکي د سړکونو په جوړېدو کې پڅکار، د کانالیزاسیون نشتوالی، د خاورو ښځلو زیاتېدل او د ښاري معیاري خدمتونو نشتوالی په کابل ښاروالۍ کې په سرپرستۍ پورې تړلی بولي او د ښاروالۍ چارواکي پر دروغ ویلو تورنوي. بلامنزلای که هستن سیبتی که خود ایلا میتن مکملی سرکار یک یعنی شبه که ایر ایلا میتن شما صبحی نبیرین که از دست بوی ازی حتی دمی چارایی گردش کدر نمیتونی. دو سال یک سال یا تقریبا یک سال خواهد من میشه بسیار با مشکل واجه ما خود ما بسیار مشکلات دیده میدیم رفتاسیم خود ما مستریسیم در داخل سرای بسیار دیگه آواز گلد لایز بسیار دیر میشه که جور نشه. له خاورو خزلو د ښار د پاکولو لپاره د معیاري نظام رامنځته کېدل په پلازمینه کې د یو شمیر هغو پروژو عملي کېدل چې کاري نیمګړی پاتې وو او د کابل سیند دواړو غاړو ته د ستونزو اوارول د کابل ښاروالۍ د سرپرست له پروګرامونو وو چې باید د دغو پروژو د عملي کېدو لپاره لومړني کارونه ترسره شوي وای. تا حد توانه به حساب ښاروالۍ کابل کوشش میکنه که اون متعهدات را که کرده به مو پابند باشه و او را پیش ببره، لیکن با شما خوبتر معلوم است که شهر کابل خصوصا جاده شهر کابل در مجموع مشکلات بسیار زیاد داره. تمام شهر کابل با ما یک پلان بسیار زیاد وسیع روی دست داریم که با تمام از مشکلات به وقت زمانش رسیدگی کنیم. آخوا د اقتصادي چارو یو شمیر کارپوهان د پلازمینې پاکولو کې د ښاروالۍ نغړې ته په پام سره په دې برخه کې پانګونې ته د خصوصي سکتور د هڅولو غوښتنه کوي. در ښاروالۍ باید یک چندین تیم وجود داشته باشه که این تیم ها بالای اهداف مختلف کار کنند، یعنی تیم هایی باشه که به خاطر جمع‌آوری کثافات باید کار کنند. در پداس سال که چې د ښارونو د پراختیا د ښه والي لپاره او دغه راز په ښاري برخه کې د ستونزو د اوارۍ لپاره د ښارونو په تړاو درېیمه غونډه جوړه شوه او په دې برخه کې یو شمیر دولتي بنسټونه له ځنډ پرته په ښارونو کې د ستونزو پر اوارولو مکلف شوي دي.
او د هیواد په شمال کې د کښت لپاره د اوبو پروژې تخنیکي څیړنې پیل شوې دي. د کرنې او اوبو لګولو وزارت وایي د دې پروژې په عملي کېدو سره به په فاریاب او جوزجان ولایتونو کې 100,000 هکتاره ځمکه خړوب شي. اخوا د شمال حوزې د کرنې او اوبو لګولو چارواکي شمال حوزه د اوبو پروژو د عملي کېدو لپاره مناسب ځای بولي او له آمو سیند څخه د هیواد شمالي ولایتونو ته د اوبو د یوه کانال د تیرولو لپاره د لومړنۍ څیړنو د پیل خبر ورکوي. د فراه ولایت د اندخوی، قرغان، خان چارباغ او قرمقل څلورګونو ولسوالیو ته د آمو له سیند نه د کرنیزو اوبو د لیک پروژه به په هیواد کې یوه له لویو پروژو وي چې ویل کېږي د هغې پلي کېدو سره به د فاریاب او جوزجان په ولایتونو کې 100,000 هکټاره ځمکه خړوبه کړی شي. د اوبو او برېښنا وزارت چارواکي وایي د دې پروژې د عملي کېدو لپاره لومړنۍ څیړنې پیل شوې دي. پلان های مشخص وجود داره، مطالعات صورت گرفته که ما میتونیم با انحراف آب دریای آمو و احداث کانال ها برای ولایت های شمالی هم آب مطمئن برای زراعت ایجاد بکنیم و هم میتونیم که از آب برای قسمت آشامدی استفاده شد. اخوا د کرنې او اوبو لګولو وزارت چارواکي وایي د دې پروژې عملي کېدل نه یوازې دا چې په هیواد کې د کرنې د ودې او د کروړ ځمکو په اوبو کولو کې یو مهم ګام دی، بلکې د دې پروژې عملي کېدل به د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې د صنعت د پراختیا لارې هوارې کړي. افغانستان اقتصاد دومره پیاوړی سوی نه ده چې د خپل په موټی باندې یا د خپل د پلاس باندې داسې یو غټې پروژې څه وکړي. نو لازمه ده چې دلته مختلف مرجونه لکه بانک آسیایی سو یا بانک جهانی سو د دوی نه موږ د فند تقاضا وکړو، او یا هم خپله تاجکستان سو یا ترکمنستان سو، ځکه چې دوی هم د آمو په سیند سره تړلي دي. نو دلته هم د دوی همکاري موږ ته ډېره لازمه ده. دا په داسې حال کې ده چې د هیواد شمالي ولایتونو ته د آمو له سیند نه د اوبو د یوه کانال غځېدل به د اوبو د کموالي د ستونزې پر اواري سربیره د سلګونو کسانو لپاره د کار زمینه برابره کړي. او دا هم سپورتي خبرونه. د احمدشاه ابدالي د الکوزي جام د سیالیو په لړ کې سپین غر لوبډلې د 212 منډو په توپیر مسینک لوبډلې ته ماته ورکړه. د دې لوبې په پای کې ضمیر خان د 2 وکټو په اخیستو سره د غوره لوبغاړي نوم خپل کړ. لوبه د بیټینګ په برخه کې لومړی سپین غر لوبډلې پیل کړه او د خپلو ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره په 96 اور کې وکړه شول چې 386 منډې وکړي. د سپین غر لوبډلې لوبغاړی عثمان غنی ښه وځلید او د خپلې لوبډلې لپاره 185 منډې وکړې. اخوا د بالینګ په برخه کې د مس عینک لوبډلې لپاره حنیف زدران او شاهد الله ښه وځلیدل او هر یوه یې د سیالي لوبډلې 3 لوبغاړي وسوځول. د مس عینک لوبډلې د بیټینګ په برخه کې د خپلو ټولو لوبغاړو په سوځېدو سره 215 منډې وکړې. د بیټینګ په برخه کې د مس عینک لوبډلې لپاره افسر زازی واویا منډې وکړې او د بالینګ په برخه کې د سپین غر لوبډلې لپاره ضمیر خان ښه وځلید او وکړه شول چې د سیالي لوبډلې 15 لوبغاړي وسوځوي. د بیټینګ په دویمه برخه کې د سپین غر لوبډلې 245 منډې وکړې چې د دې لوبډلې لپاره کبیر عمر ښه وځلید او 43 منډې وکړې. د مس عینک لوبډلې لپاره د بالینګ په برخه کې فضل نیازی له ځانه ښه وړتیا وښوده او 15 لوبغاړي وسوځول. د بیټینګ په دویمه برخه کې د مس عینک لوبډله د ورکړل شوي هدف ترسره کولو بریالۍ نه شوه او په پای کې لوبه د 212 منډو په توپیر سپین غر لوبډلې وګټله. د دې لوبې په پای کې ضمیر خان د 2 وکټو په ترلاسه کولو سره د غوره لوبغاړي نوم خپل کړ. او د هیواد د بایسکل ځغلونې ملي لوبډلې دوه لوبغاړي شمالي ولایتونو ته د سولې د پیغام د رسولو لپاره نن په بایسکل دغو ولایتونو ته روان شول. د هیواد د بایسکل ځغلونې دغه دوه ملي لوبغاړي د بایسکل په مټ له کابله تر بدخشانه پورې د مزل په کولو سره شمالي ولایتونو ته د سولې پیغام رسوي. د هیواد دغه ملي لوبغاړي وایي چې د دوی د دغه سفر موخه د شمال جګړه ځپلو ولایتونو په تیره د بدخشان ته د سولې د پیغام رسول دي. هدف از یو پیغام سوله است که ما تشنه به سوله هستیم، ما سوله میخواهیم تا که دولتمند مردای ما متوجه شوند و در کشور ما ثبات بیارن. چند سال قبل هم ما با بایسکل تا بدخشان سفر کرده بودیم و همون شوق علاقه باز هم بر ما پیش آمد و ما دو نفر رکابزنای تیم ملی خواستیم که با بایسکل های خود تا بدخشان بریم. د هیواد د بایسکل ځغلونې د ملي لوبډلې دغه دوه غړي څو کاله وړاندې هم د سولې د پیغام رسولو په موخه د هیواد شمالي ولایتونو ته تللي وه. همدې سپورتي خبر سره از مو خبري سات پای ته ورسېد. ستاسو لپاره پاملرنې مننه.